بودا او دا لیوانو پلونا دا نوول دولستمه برخه. بودا و توخال به توخی زور ونیو او ولاړ شو. دا ورسی پلای خلاص کرده لاړی توفکره او په داسې حال کې چې پلای برته پورې کولا وی ویل ما و بخه. وروسته خپل کې سپسې وغځولا. موږ تر ناوخته پورې خبرې وکړې، خو کله چې د کوژدنې موضوع رامنځته شوه نجلۍ په زړېدلې سر له کوټې نه ووته. که څه هم د انجینر د لور د ژوند مسله وه، خو د له خبرو سره دومره دلچسپي نه ښوده. کله کله به یوه خبره له خولې نه راووته چې د ده د ذوق نمایندګي به یې کوله، خو میرمنې بیا په سور ور وه، ژبه یې بېواره چلېده، خبرې یې کولې. د سویتا د راتلونکي ژوند نیکمرغي یې غوښته او له هرې خبرې سره به یې خندل. ما ته د کور اصلي واکداره دا ښکاره شوه. آخر مې د مازدیګر لمانځه ته جاینماز وغړاوه، خو دوی لا خبرې کولې. آن انور هم لمونځ ونه کړ. ماخوستن ناوخته د انجینر له کوره راووتو. تر عمومي سړکه دواړه غلي وو. نه پوهېږم چې انور به څه فکرونه وهل، خو زما پر دې کور زړه ونه لګېد او د کورنۍ غړي یې بند و باره راته ښکاره شول. کله چې په ټکسي کې کېناستو انور په خواره خوله وویل ابا څه پکې وایې؟ هغه ته مې وکتل. د مخامخ را روان موټر ژیړه رڼا یې څیره روښانه کړې وه. ورو مې وویل ګوره زویه، فکر نه کوې چې موږ او دوی ډیر سره لرې یو. انور یوه شېبه غلی و، بیا یې په مړاوي غږ وویل ابا دا سمه ده چې یو څه آزاد خلک دی، خو ښاري ژوند دی، په زړونو کې بیا څه نه لري. هسې جامې یو څه په خبره کې ور ولوېدم، خو ماته یې خوند رانه کړ. کوژده لا درک نه لري، خو نجلۍ بیا نیغه راسره ناسته وه. دی غلی و. ما زیاته کړه ګوره زویه، زما یوه خبره ومنه. پخواني خلک وایي کلاله وکه خپله سیاله وکه. په کلی کې د چې پر هر نجلۍ لاس کېښود له ما یې وغواړه، خو تر دې تیر شه. انور ځواب رانه کړ. ما هم نور څه ونه ویل او پاتې لار دواړه غلي وو. شېبه وروسته له موټره کښته شو، پر زینو وختو او کله چې کوټې ته ورننوتو انور ګروپ ولګاوه. جای نماز یې راته ویړ کړ او په خپله له کوټې نه ووت. نیت مې وتاړه او پر لمانځه ودرېدم. نه حرکاته وروسته چې مې کله له خدایه د شیرینو اروا ته خوشحالۍ غوښته، انور کوټې ته راننووت. د پتولیا خپل مخ او لاسونه وچ کړل. جای نماز مې ورته پرېښود او پر لمانځه ودرېد. تر لمانځه وروسته یې د توشکې سر ته بالښت کېښود او خپل ځان ته یې پر غولي کمپله واره کړه. بیا په زړېدلو شونډو ګروپ مړ کړم. کله چې مې د هو په نښه سر ورته وخوځاوه په کوټه کې تیاره شوه. انور پر خپل ځای پرېوت خو وروسته راوښوید، زما پر ټټرې سر کېښود. ما یې په پیچلو ویښتو کې ګوتې تیرې کړې. تر ډیره دواړه غلي وو، خو بیا د انور خوابدې غږ چوپتیا ماته کړه. ابا ها؟ غږ ژړغونی شو. ابا که مې مور ژوندی وای نه به یې نه و راته ویلي. زړه مې درد وکړ. د انور سر مې په ټټر پورې ټینګ ونیو. ورو مې وویل ښه ده زویه، ښه ده، څه چې ستا خوښه وي هماغسې به وشي. بوډا وټوخال او خبرې یې پرې شوې. ما وویل کاکا نن بیا ډېر چوخېږې. ده وخندل څنګه کې زوړ انسان د زوړ موټر غوندې دی، تل به یې پرزې خرابې وي. په خبره کې ور ولوېدم که سهار ته هوا ښه وه د ولسوالۍ بازار ته ځم، د کور له سودا سره به تا ته د ټوخي دوا هم راوړم. ده وپوښتل منډو نشته؟ ځواب مې ورکړ کلیو ته نه، خو بازار ته پلونه تللي وو، پر تللو پلونو تک کولای شم. دی غلی وو. ما وویل ښه نو د انور خبره دې ومنله؟ شونډې وخوځېدې. هو زویه چاره څه وه؟ میاشت وروسته مې انور ته کوژده وکړه. د کوژدې مراسم ساده وو، ځکه چې په هماغه ورځو کې د انور د خسرګنۍ څوک مړه وو. خو واده ته بیا حیران شوم، که څه هم چې ولور په منځ کې نه وو، خو د واده مصرفونو داسې وسنډله چې د ولور د بلا پرې وګرځي. د سویتا سینګار، ګلپوش موټر، د واده د کمیز کرایه، فلم اخیستل، ساز، د هوټل مصرف، زیورات
او داس نور ټولو لا اخو تو خو وستم واده تر ډیر خلک راغلی وو خو ما یو هم نه پکې پیژاند ما تر واده د مخان ورته ویلی وو چې خپلوان نه لرو یو سو کلیوال برا وغواړو هم به ګلانه وکړي او هم بدران ور باندې ښکارا شو خدا د زړه نه وو ویل چې دوی له خارج ون سره بلد نه دی لیوی خوا بل ببرو گیرو خړو لونګیو او وګد لمنو سره دلت څنګه ښکاری او لبل خواک ته د خلکو په تیر بیا د خزمنو جامع وویني په ټولو لس کې به ملمن را په سر واړوي انواران په ما هم ګرن لنډ کړه توره درشه را واغسته او په لمړي ځلې نکټای را وتړله د د دیار لسو دوه اتیاوم مریض کال د سور پر اتلسم واده وکړ بوډا غلی شو او زه وپوهېدم چې له ده سره په عکس کې ولاړ نجلی د دنګور ده وروسته یې په ټیټ غږ وویل انوار تر واده د مخه لا په درېیمو مکریانو کې یو کور کرایه کړی وو کور په دوهم پوړ کې وو درې کوټې او تشناب او پخلنځی یې لرل د هر هغه څه چمتو کړي وو چې یو ښاري کور اړتیا ورته لري په کوټو کې رانۍ غالۍ وړې وې پخلنځي ته یې رنګارنګ لوښي اخیستې وو او په هره کوټه کې یوه یوال مارۍ دیوال ته درولې وه له انوار سره مې یوه اونۍ تېره کړه که څه هم چې دی اوس د ښځې خاوند و خو بیا به یې هم د پخوا غوندې تر ویدېدو د مخه زما پر ټټر سر لګاوه په اتم ماخوستن مې ورته وویل زویا اوس د کور بسیا شو سهار ته له خیره در نظام یو دم یې زما له ټټره سر پورته کړ نیغ کېناست او ری وویل ولې ما وخندل ګوره زه به قره باغ ته لاړ شم په میاشت نیمه کې به د یو ځل لیدو ته راځم سترګې له اوښکو ډکې شوې او په ګیله من غږ یې وویل ابا دا خبره دې څنګه پر خوله راغله په خندا مې وویل ای لیونیا څه فکر کوې آیا له تا نه لرې توب ماته اسانه دی خو په خبره کې راولوید ابا ته پوهیږې چې ما ولې د درې کوټو کور ونیو یوازې ستا لپاره کنه پر موږ دوې کوټې هم ډېرې وې ورو مې وویل خو زه دوهم ځل د خبرو وار رانه ونیو ته څه مجبوریت لرې چې له ما نه بیل شې آیا زه د زغملی نشم زړه به مې ټاک در پسې وچوي او بل تر اوسه خو مجبوري وه خو اوس کور لرو زه د زوی یم ستا هوسایي زما هیله ده غواړم چې د پاچاهانو غوندې ژوند وکړې وروسته یو دم غلی شو داسې لکه فکر چې وهي بیا یې ورو وویل سمه ده خو یوه خبره به راسره منې حیران شوم کومه خبره که زه نو سوي تا به هم در سره بیایې په خندا مې وویل ټوکې کوې غږ یې ژړغونی شو رښتیا وایم یا به ته دلته پاتې کیږې او یا به سوي تا هم در سره ځي پر تندې مې ښکل کړ او په خندا مې وویل ښه ده زویا زه به پاتې شم په مخ کې وینه وغوړېده ما زیاته کړه خو یو ځل باید لاړ شم لنډ وخت بیرته راځم په خبره کې راولوید د څه لپاره ومې ویل د کور یو غم به وخورم لوښي کودي به کوم ګاونډي ته امانت کیږدم او کور به هم یو چاته وسپارم چې پام ورباندې وکړي بوډا غلی شو ما ته یې وکتل او ویې ویل د مکوریانو ژوند هم د قوتي ژوند و تنګ او زړه نیونکی ما په لومړي ځل په یو داسې کور کې واړول چې انګړې نه درلود کوټې یې تیاره او سا نیولې وې د پخلنځي تشناب او کوټو ورونه یو دهلیز ته خلاصېدل چې دوه ګزه اوږد او یو ګز سور جوړ شوی و زه به د ورځې لخوا په کور کې یوازې وم ځکه انور او میرمنې خپلو وظیفو ته تلل انور په یوه بهرنۍ موسسه کې غټ سړی و او سویتا هم د پخوا غوندې په یو دولتي روغتون کې کار کاوه ما به خپل ډیر وخت د کتابونو په لوستلو تیراوه انور بیلابیل کتابونه لرل چې یوه کوچنۍ الماری ورنه ډکه وه کتاب زما د یوازیتوب ملګری و خو کله چې به برخ راغی نو تلویزیون به مې هم لګاوه وروسته بیا د ځان په مانګ له یو څو سپین ګیرو سره بلد شوم دوی هم په بلاک کې اوسېدل او زما غوندې بیکاره و موږ به په ورځ کې یو دوه ساعته خبرې سره کولې نور مې نو د کلي له ژوند سره ورو ورو فاصله نیوله دنګور په غوښتنه مې جامې بدلې شوې خولۍ یې راباندې لرې کړه او آن په کور کې به مې یو ارت پتلون اغوستی و پر انوار د پخوا غوندې ګران وم مینه به یې راسره کوله هر ماخوستن به یې یوه ګړۍ زما پر ټټر سر لګاوه او بیا به خپلې کوټې ته تلو
زمالو یا بختیا دا کتاب لوسته حال، دا تلویزون کته حال، او دا زان پا منگ دا بلاک لسوس پینگیرو سر ناستا والاڑا وا. خول دا سر بمی دا کور سودا هم راوڑلا، سوی تا با هر سهر سور پیلی و کاغذ سر راتنی ولی. پا کاغذ که با هم دا خواه خوراکی شانو نمونه لیکلیو، چی دا ماخستان پخلیتا با پکار وو. ما به هم هر ماسپخین د کور په می ورکه کنجی یعنی کلی تا وکړي مارکیټ ته بلاړم او د لیست مخې به مل کور را سره وړه کسوړه ډکه کړه په خپل ژوند خواخوام انوار ملید له هغه سره می خندل خبرې مو کولې او کله کله به د مازدیګر لخوا په ګډه د میوې اخیستلو ته وتلو خو سوی تا بیا دومره نه راسره غږېده دا چې به له کاره راغله یا به په پخلنځي کې وه او یا به هم د کور په نورو کارونو ځان بوخت ساته خو یو کار نه هیریده دا به هر ماخستن زما کوټې ته راتله او د راوړې سودا حساب به یې رانه غوښت ځکه د کور حساب کتاب له دې سره وو آن په لومړۍ میاشت کې د انوار تنخوا زما له ګوتو ویسته او په خندا یې وویل چې د پیسو ساتلو لپاره تر هر ځای بانک ښه دی ما ته دا خبره ځکه سمه ښکاره شوه چې انوار هم څه ونه ویل خو یو ماخستن د سویتا خبره خرابندې ونه لګېده په حساب کې شل افغانۍ کمې وې او کله چې مې ورته وویل دا پیسې مې وړون سوالګر ته ورکړې تندی یې تریو شو او په خوشکې را یاده کړه چې سوالګر دې خدای ماړه کړي بیا داسې بې ځایه زړه سوای ونه کړې دا د دې لومړی کاوړ وو خو وروسته بیا خوشکې ډېرې شوې سویتا به په مازې خبره کاوړ کاوه یوه ورځ به یې په دې وربو سړېدلی وو چې سودا دې ګرانه راوړې ده بله ورځ به یې تندی ځکه کوت وو چې د کور خزلې یعنی کثافات پر وخت د باندې نه باسي یا به یې د بلاک لسپینګیرو سره زما کلیوالي خبرې د ځان سپکاوی ګڼه او یا به یې په کومه بله بانه پر غوږ وهلم د هغې ډونګېدا ورځ په ورځ ډېرې ده خو ما دومره سر نه پسې ګرځاوه دا مې وړې خبرې ګڼلې نه مې انوار ته ویل او نه هم په دې خواښ وم چې خپل زوی خواشینی کړم ځکه پر هغه سویتا ګرانه وه له هغې سره یې مینه درلوده او ما نه غوښتل چې زما په خاطر د دوی ترمنځ کوم خفګان راشي آن یو څه وخت وروسته مې خپلې جامې هم په خپله مینځلې ځکه سویتا را یاده کړه چې جامې پاکې نه ساتې او زما له وسه نه کېږي چې د دفتر له ستړیا سره سره ستا خیرې هم پاکې کړم د جامو مینځل راته ښه وو دومره سختي یې نه غوښته وخت راباندې تېرېده او بخت به یې ساتلم ما هڅه کوله چې د سویتا سره کومه خبره وانړوم ځکه هغه لا نجلۍ وه د ژوند تجربه یې نه درلوده نازکه روږ دې یعنی عادت شوې وه او په وجود کې د ځوانۍ غرور پروت وو خو یوه ورځ مې اخر حوصله ختمه شوه بوډا وټوخال او خبرې یې پرې شوې په بیړه مې وویل ولې پرته له دې چې راته وګوري شونډې وخوځېدې